أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Dear students, I'm تاسو ټیچر انجینیر کلیمالله ډایریکټر برایټ فیوچر انسټیټیوټ بڑخیله ملکند حاضر یم تاسو سره د لیکچر نمبر 21 کوم چې مونږه د ام اس افیس کلاسز شروع کړیو پاغه کې مونږه پاغه کې لاست چپټر چې دی هغه په ریفرنس کې په تفصیلی خبره کړې و. د دینه بعد و زمونږ نوې چپټر شروع کیږي او هغه نوې چپټر نوم دی هغه ریویو. اوس په ریویو باندې مونږه تفصیلی بحث کوو په دې باندې ان شاء الله چې کوم په دې کې سب کمانډز دي هغه په تفصیل سره وایو. ریویو اصل کې ویل کیږي په یو شی باندې نظر ثاني کول، یو object یا یو فایل یا یو لیټر هغه دوباره کتل دې ته ریویو ویل کیږي. فار ایگزامپل مونږ یو لیټر ولیکو هغه مونږ دوباره چک کوو دوباره ګورو نو دې پروسس ته دې ته ریویو ویل کیږي. په ریویو کې چونکې دوباره چیکینګ کیږي نو دا کار چې مونږ کوو نو دا په ریویو کې کیږي. نو په دې کې چې کوم سب کمانډز دي هغه مونږ دلته اوس په تفصیل سره وایو. دې کې اولنی کمانډ چې دی هغه دی سپیلینګ اینډ ګرامر. سپیلینګ اینډ ګرامر څنګه تاسو د نوم نه ظاهره ده، مطلب دا دی چې دی به سپیلینګ چیک کوي او ګرامر به چیک کوي. دا پوینټ یاد ساتل پکار دي کله مونږه د سپیلینګ غلطي وکړو. فار ایگزامپل ما ګوډ لیکو ما ګوټ ولیکو نو چې کله د سپیلینګ غلطي نه به ریډ انډرلاین کیږي. دا پوینټ یاد ساتل پکار دي چې سپیلینګ ایرر چې دی will be point out by red underline او چې کوم د ګرامر غلطي چې ګرامر غلطي نه به ګرین انډرلاین کیږي. دا دوه پوینټس په دې کې ساتل لکه تاسو زه ته وکتله چې دا زموږ سره د سپیلینګ غلطي ده او was he are going to سوات. اوس دا موږ ولیکو نو دلته آر چې دی هغه زموږ سره ګرین انډرلاین کو یا دلته دا انډیکیټس دا اوس دی دا موږ په کار چې انډیکیټینګ ولیکو نو دا زمونږ سره چې کوم ګرین انډرلاین کیږي دا به دا ګرامر غلطي راځي او چې کوم ریډ انډرلاین کیږي نو دا به دا سپیلینګ غلطي راځي. دا به څنګه ټیک کوو؟ دې لپاره به موږ په دې باندې رائټ کلیک کوو. یو په دې درې طریقې دي د سپیلینګ اینډ ګرامر د ټیک کولو درې طریقې دي. زه اولنۍ طریقه کوم. اولنۍ طریقه دا ده چې دا ما سلیکټ کو دلته رالم سپیلینګ اینډ ګرامر ته ګوډ غلط دی ګاډ ټیک دی ګاوډ ټیک دی ما ګوډ لیکو نو دلته ما سره سجیشن الفاظ یې راکړله. زویمه چې دا د ګوډ په ځای باندې دا ګوډ ته کانورټ کړه دا څه کړه دا چینج کړه دا یو چینج کوم. اوس بیا ما سپیلینګ غلط کو ما لیکو سپیر او هغه اس پی ای آر ډبل ای ولیکلی شو. دا اوس په دویمه طریقه باندې ټیک کوم. دویمه طریقه دا ده چې دلته په دې باندې رائټ کلیک کو سپیر اس پی ای آر ای دا د سره چې کوم ټیک لفظ دی نو هغه سره دې سره ډایرکټ سجیسټ کوم مونږ ته راواستولو. نو دا ښه طریقه ده. کومه طریقه چې کوم دوباره بیا کوم دا دویمه طریقه چې مونږ کوم وکړه چې په دې باندې رائټ کلیک کړئ او دې سره کوم کریکټ الفاظ دي کوم چې د دې سره سجیسټډ ورډز دي هغه به راواخلي په هغه باندې به کلیک کوم دا به زموږ سره دا راشي. نو دې ته ویل کېږي سپیلینګ اینډ ګرامر سیټ کول. نو ما سپیلینګ چې دی په دوو طریقو باندې ټیک کوم. درېیمه طریقه یې دا ده دا مونږ ولیکو دا به سلیکټ کړم د سپیلینګ اینډ ګرامر شارټکټ کی چې دا هغه ده F7 دا ما سلیکټ کو F7 مې پریس کو ګوډ غلط دی ګوډ ټیک دی په دې باندې به دا چینج کوم. تاسو کتله چې په درې میتھډز باندې ما سپیلینګ اینډ ګرامر چې دی هغه ټیک کو او تاسو ون بای ون هغه په تفصیل سره وکتو. اوس دا خو ما سپیلینګ ټیک کو. ګرامر غلطي چې دا هغه په دغه طریقه باندې وځي. یو طریقه دا ده دا زه سلیکټ کړم سپیلینګ اینډ ګرامر ته راشم آر غلط دی په سجیشن کې مالا اصرا کړی دی دا مې په دې باندې چینج کو. اوس
بله غلطي کومه we is eating the mangoes. اوس دې کې دا is غلط دی. یو طریقه باندې ما ټیک کوم. اوس په سیکنډ طریقه باندې ټیک کوم او هغه دا دی چې دا زه سلیکټ کړم او دلته رایټ کلیک کړم نو is په ځای ماله دلته r راکړی دی. Ali is Ali am reading the book. دا اوس موږ راوستو دی وی دا غلط دی. په درېیمه طریقه ټیک کوم ما سلیکټ کو او F7 دا زموږ سره فنکشن کیز دي دا چې راوړم نو Ali is دا is راځي په سجیشن کې مال is راکوم. نو تاسو کتله چې ما تاسو ته په دریو طریقو باندې سپیلنګ ټیک کو او په دریو طریقو باندې ما تاسو ته دا ګرامر چې کوم غلطي وه هغه مې ته ټیک کړله. اوس د دې پسې نیکسټ کمانډ چې دی هغه ریسرچ دی او ټریجر دی. دا دواړه کمانډونه یو شانتي دي. ریسرچ آر ټریجر. د دې کار دا دی چې د زموږ سره هممانی الفاظ مترادف چې ورته ویل کېږي هغه راولي. فار ایگزامپل موږ یو لفظ ولیکو سپای. زه اوس یم چې دې سره مترادف الفاظ څه کیدی شي. زه په ټریجر باندې کلیک کوم. تاسو وګورئ دلته د سپای سره ډیټیکټیو، سکاوټ، مول، انفلیټر، پلانټ دا ټول یې راویستل. زه یم چې یار دا ډیټیکټیو دا راوله. دا زموږ سره د سپای په ځای باندې ډیټیکټیو راویستو. د دې فایده دا ده چې چېرته تاسو سره ګران لفظ او تاسو غواړئ چې یار د هغې ماته نور مترادف الفاظ راشي نو هغه لفظ په سلیکټ کوئ، ټریجر باندې به کلیک کوئ، دلته ګوډ په ځای ډیسنټ زه یم چې اوس دلته څه راوله ډیسنټ راوله. زه اوس یم چې مورل دا ما سلیکټ کو. اوس دا کار زه کوم په شارټکټ کی باندې د ریسرچ یا د ټریجر شارټکټ کی چې کوم دی هغه دا شفټ پلس F7. اوس په دې باندې ما کلیک کړه، شفټ F7 باندې مې کلیک کړه نو ایتیکل ګوډ دا ټول له دې سره د دې معنی دي. په دې باندې دا ما راویسته. دا تاسو ته دوباره بیا ښیم. ډېر سټوډنټ داسې چې هغه اکثر کیبورډ هم نه پېژني. په کیبورډ باندې به ځان له یو تفصیلي کلاس اخلم انشاءالله چې تاسو ته دا هم پته ولګي. دا ډیسنټ ما سلیکټ کو. اوس دلته شفټ او دا زموږ سره F7 دا دی. تاسو اوس وکتله ډیسنټ ډریس ته ویل کېږي، کلیډ ته ویل کېږي، اټایرډ ته ویل کېږي. زه یم چې یاره دا ډیسنټ په ځای ډریسډ راوله. دا زموږ سره د هغې هغه مترادف الفاظ هغه زموږ سره دا راغلله. بیا دریم نمبر کمانډ هغه دی ورډ کاونټ. څنګه چې دې کمانډ د نوم د ظاهر ده، ورډ ویل کېږي لفظ ته او کاونټ به شمارل ده. دا کمانډ دا کار کوي چې دې زموږ سره شمارل کوي. څونه پیجز دي 2 ورډز پکې څونه دي 53 کریکټر پکې څونه دي نو with no spaces چې سپیسز پکې شمار نه کو نو 260 دي. کریکټر د سپیسز سره 300 دي. پیراګراف 17 دي. لاین پکې 25 دي. دا پوره تفصیل دا موږ ته د سټیټسټیک ریپورټ چې دی دا چا راکو دا زموږ سره دی ورډ کاونټ راکو. دا ورډ کاونټ دا کار دلته زموږ سره سټیټس بار هم کوي خو هغه دونه تفصیل نه ورکوي کوم چې دا بار دی او زموږ سره پوره تفصیل چې دی هغه بیا دلته ورډ کاونټ ورکوي. نو په کار چې موږ ورډ کاونټ استعمال کوو. نیکسټ کمانډ دا زموږ سره دی ټرانسلیټ. ټرانسلیټ کار دا دی چې تاسو غواړئ چې زما سره یو لفظ دی او هغه لفظ چې دی هغه زه اوس فار ایگزامپل ویمه روټ دا لفظ دی او دا زه د یو لینګویج نه بل لینګویج ته کنورټ کوم. نو په دې کې بیا درې اپشن دي: ټرانسلیټ ډاکومنټ، ټرانسلیټ سلیکټډ ټیکسټ، منی ټرانسلیټر. نو د دې کار د ټولو یو شانتي دی. که سلیکټډ ټیکسټ تاسو ټرانسلیټ کول غواړئ لکه اوس دا ما دا روټ سلیکټ کړی دی زه یم چې دا ټرانسلیټ کړم. که زه پوره ډاکومنټ ټرانسلیټ کول غواړم پوره ډاکومنټ به ټرانسلیټ کولی شم. او د دې سره سره درېیمه خبره هغه دا ده چې دا مونږ کله ټرانسلیټ کوو نو که نیټ زمونږ سره آن وي
نو په هغه صورت کې به دی زموږ سره دا کار کوي چې دی به ملټیپل لینګویج ته مختلف لینګویج ته به دی کنورټ کوي خو که نیټ زموږ سره آف وي نو دی به بیا دلته یو څو مخصوص لینګویج دي چې دی به هغې ته کنورټ کولی شي لکه فار ایگزامپل دا په انګلیش کې لیکلی شوی دی او فرنچ ته کنورټ کوي یا په انګلیش کې لیکلی شوی دی سپینش ته کنورټ کوي اوس دلته لیکلی هم دی چې نو ریزلټس یا دلته دا زموږ سره راویستو چې روټس چې دی دا سټیمولر ریز یا دا تاسو وګورئ دا زموږ سره بایلینګویجل ډکشنري کې چې دی په سپینش کې روټس دا معنی ده نو دا زموږ سره دلته دوه لینګویج ته کنورټ کیږي دا کله کنورټ کیږي د دوه لینګویج ته کله زموږ سره نیټ آف وي چې کله انټرنیټ کنیکشن زموږ سره آن وي نو بیا چې څونه لینګویج دنیا په سطح باندې نو دا هغې ته ټرانسلیټ کیږي او دا ډېر بهترین کمانډ دی که چېرې تاسو چېرته ریډینګ کوئ یا مطلب آرټیکل سټډي کوئ یا چېرته بک ریډ کوئ تاسو سره په وړ کې بس دا سلیکټ کړئ او دلته ټرانسلیټ ته لاړ شئ نو د دې په تور باندې به تاسو ټرانسلیټ شي او ډېر په اسانه باندې به ستاسو چې کوم ریکوایرډ لینګویج دی هغې ته به تبدیل شي امید لرم چې کوم مونږه دا 4 کمانډز وکړله ټرانسلیټ ورډ کاونټ ریسرچ ټریجر او بل مونږ کو سپیلنګ ان ګرامر کوم ځای کې چې د هغې شارټ کټ کې راغلی نو هغه مې سره هم ډیفاین کړله او په څونه ویز کې چې په څونه طریقه باندې چې کمانډ اپلای کېدی شو هغه ټول ما تاسو ته په دې کې بیان کړله امید لرم چې انشاءالله تاسو به دا ښه په احسن طریقه باندې زده کړي اوس ورکوي خپل ټیچر انجینیر کلیم الله ته په لوی الله سپارم د الله په امان